د سوابای خلق په دې مخخ دي د سوابای خلق په دې مخخ دي چې ننګیالی دي وفادار خلق دي او دا په کې خاص بره منې راول د ډالای دي چې دی له ټوپک په لاس کې مور کوي دی له ټوپک په لاس کې مور کوي دا د منګي او د ستار خلق دي.